ډېر دی او کوم شی د وحشت والا دی چې ته نفرت کېږي دې دواړو کې به یو وی او درېیمه دا خبره ده چې وما اکثر الاشیاء وما اقلها کوم یو شی دی چې هغه ډېر زیات دی او کوم شی دی چې ډېر کم دی دنیا کې کوم شی ډېر دی کوم یو کم دی نو دا وښیوه چې کوم شی کم دی کوم یو ډېر دی په دنیا کې وما احسن الاشیاء وما اقبحها او په دنیا کې کوم یو شی ډېر ښه دی او کوم یو شی ډېر قبیح دی ډېر ناکار دی د دې جواب به وښیو او بل دا دی چې وما الساعیان دو شیان دی منډې وایي دا منډې وهونکي څوک دي او بل وما المشترکان مشترکان څه شي ته وایي وما القائمان ولاړ څه شی دي او وما المتباغضان او هغه شیونه چې د یو بل سره مقابله د بغض یې دی دا به ښه وما الشيء الذي إذا ركبه الرجل حمد آخره یو کار دی چې سړی وکړي نو انجام کړي هغه صفتونه کوي چې ډېر ښه کار وکړي او وما الشيء الذي إذا ركبه الرجل نظم آخره یو کار دی چې سړی وکړي نو بیا وروسته پرې خفه وي چې دا کار همداسې طریقې سره ولې کوه او دا کار رانه ورانه وشو داسې دا وشوه دا اسرائیلي روایت دی نو داود علیه السلام دا سوالونه جواب واچول نو هغه جواب وکړ الله ورته ذهن کې واچول اسان جوابونه اقرب الاشیاء د ټول نه نږدې شی دی آخرت آخرت د ټول نه نږدې را روان ځکه کوم شی چې را روان یې هغه نږدې وي او د ټول نه لرې چې دنیا ده ځکه دنیا شا راولي د په بل سره روانه کوم یو شی چې دې خوا روان وي او یو مخامخ را روان وي مخامخ شی هر څومره لرې نږدې او نږدې یو شی په چې ځان یې مخ واړه روان شي بس په سکندونو کې همداسې درنه جدا کېږي نو دنیا لرې ده او آخرت نږدې ده نو دا پرې ښه جواب وکړه انس الاشیاء شی چې انس معنا د محبت اصلي باندې ښه لګېږي وایي دا جسد دی چې روح پکې وي انسان کې چې کله روح وي نو د هغه سره محبت هم کېږي او د هغه سره کیني پاڅېږي کور کې دیره دی او اوحش الاشیاء دا دی چې جسد بلا روح وي چې کله د انسان نه روح ووته نو بیا د ټولو خلکو ته نفرت وایي مړی راوالی قبر ته یې واچوئ که هر څومره قیمتي انسان یې که چې مخکې به تا د هغه مجلس خوښاوه او د هغه سره باندې ناسته خوښوه اوس وایي لکه زه دې قبر ته ګزاره کړه د خلکو ته وحشت کېږي نفرت یې کېږي د مړي نه د مړي سره شریک په یو کوټه کې دې راکېدی نه شي وحشت یې دې وي نفرت تېرېږي دا هم هر یو د عبرت خبره ده چې روح دې کې ته محبوب یې او چې روح دې نه ووته بیا دا خپله ښځه به هم دې بد ګڼي بچی به هم دې بد ګڼي او یار دوست به هم دې بد ګڼي چې دا قبر ته ګزارل غواړي د ده دپاره به ځکه خاورې ښې دي زمون خوا کې دی نه وي بیا دغه ځای ته ورځي او هغه شی چې احسن الاشیاء دی په ټولو کې ښه دی هغه ایمان دی ایمان بعد الکفر یو سړی کافر و الله ورته ایمان توفیق ورکړی یا دا دی چې د ابتدا نه الله ایمان ورکړی دی کفر یې پرې نه دی راوستی ایمان د ټولو نه ښایسته شي او خوږ شي مددار شي دغه خلک وایي دا کنې به خوږ ایمان وایي خوشحاله شي خوږ ایمان کې ډېر خوند دی مزه ده ښایسته والی لكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم إيمان ښایسته او محبوب شی دی او قبیح ترین شی او کفر بعد الایمان دی والعیاذ بالله چې انسان مخکې مسلمان وي مؤمن وي وروسته خراب شي د قرآن منکر شي د حدیث منکر شي د انګریز ملګری شي د روسانو ملګری کفر ته وروړي د دین بېعزتي شروع کړي کافر شي نو دا ډېر قبیح شی دی احسن الاشیاء ایمان دی او اقبح الاشیاء ده کفر ده او اکثر الاشیاء قبلها چې ده هغه الیقین دی
یقین الله دنیا ته کم را لېږلی انسانانو کې د یقین ماده ډېره کمه ده اوس یقینا موږ باندې مرګ راځي او یقینا قبر حق دی او یقینا د آخرت ورځ راځي وه او جنت جهنم الله پیدا کړي اوس موجود دي په دې وخت کې جنت بر دی او جهنم لاندې دی دا دې اوس موږ سترګې لږې شانې پټې دي د دنیا باندې د هغوی غافل دي نو چې د دې نه بس پکې ورننوتلي دغه پرده کې سم نه سم څه به ته ښکاره شي مرګ باندې هغه پرده لرې کېږي هغې کې دننه به ورننوځي هېڅ ته به ښکاره شي د الله ذات حق دی انبیا حق دی قرآن حق خو د دې د حقانیت سره ډېر انسانان په یقین نه لري او که د چا یقین دی هم لږ شانتې دی د سترګي د شانتې دی چې دا خبرې وینو د اینو په درجه کې دي که په دې چا د جوق یقین پیدا شي سړی به بل نه شي بدل به شي ډېر فرق به پکې پیدا شي اعمال به ښایسته شي ګناهونه به پرېږدي او ډېر ښه صفات به پکې الله پیدا کړي یقین سره سړی ډېر ښکلی کېږي په دین کې سړی د امامت میلاوي د دین مشري کېږي د یقین د وجه او په دنیا کې زیات شاید چې شک دی شکونه انسانان په ډېر دي کفار ټول شکیان دي او د مسلمانانو نوم چې په پروت دی په دې کې هم شکیان ډېر زیات دي لږ خلک دي چې یقین والا دي اکثر الاشیاء قل دي سعیان چې وایي سعیان اما تبعکزان او سعیان هغه وایي دا دي سعیان د لمر سپوږمۍ دي چې دي همیشه منډې وایي لګې دي روان دي د الله په امر او قائمان چې د اسمان او ځمکه ده اسمان او ځمکه الله ودرولي دي په ځای باندې او مشترکان چې دي چې دوه شیان دي یو بل سره شریک دغه لیل او نهار د شپه او ورځ دی دواړه زمانه د شریک دي یو بل باندې تاویږي راتاویږي او متباغضان چې دي چې یو بل سره بغض دی هغه موت او حیات دی مرګ دی او ژوند دی ژوند چې دی مرګ بد ګڼي چې سړی مړ شي د دنیا ژوند بد ګڼي چې ښه دی جزا دلته راغلی مؤمن بنده چې دی نو هغه پس د مرګ د دنیا ژوند بد ګڼي چې وختي راغلی وي نو ښه به وایي متباغضین دي د یو بل سره بغض دی یو بل سره نفرت دی مقابله ده هغه شی چې انسان یې صفت کړي چې کله وکړي هغه حلم عند الغضب دی چې کله سړی غصه شي او صبر نه کار وایي نو د دې بیا وروسته صفت کړي چې ډېر ښه وشو ښه دی چې جلدي هم نه ده کړې که دا غصه هم نافظه کړې وي دا نقصان به شوی وي خو صبر وشو نو الحمدلله نتیجه ښه راووته او د دې برعکس هغه شی چې سړی وروسته بدي بیانوي هغه جلدي ده په غصه کې چې غصه راشي سمدستي ورته ودانګي څوک مړ کړي څوک ووایي د چا لاس پرې کړي چا مال وسېږي یا بد الفاظ ووایي نو بیا وروسته پرې خفه شي نو لږ شان صبر پکار و لږ صبر مو نه کړو